السلام علیکم دا مردان کې په پار هوتی تا نه کې یو وس چور اغلې د نوم داوود خان د نن خواجه سره او تر دا حل کړی او دا حل د خواجه سره او تر کړه چپ شي خاموش وکي دا ایز چور ده کدا ګونډه ده دا ایز چې کدا د شتګر ده نو زمون دا کې لکیږي د مردان د ډی پی او نه چې دا د انسانيت خلاف دي دا د اسلام خلاف دي بار بار دا چلونه کوي د غلط او د شتګر دو نمبر خان په سره ملاو ده او زمون خواجه سره و هي ټکی دا په کم قانون کې راغلي دي مردان داؤد خان نمی دے پار ہوتی تانا کی پات کی گی مردان ڈی پی او سے اپنا داخلہ دا تبا بدا دی خلاف نہ تو کمپلینٹ بے کو دے نے موبائل نہ گتمی سونی سونی چنچو نہ ہر سے سارکڑی دی پرسونا دا پھوٹی پریس کانفرنس ور پسی به احتجاج ور پسی به درنه کینم تر هغه پوری چې تر تو پوری مونږ ته انصاف نه ملاو شوی ڈی پی او صاحب ستانه زمونږ دا گله ده تا اوسه پورې مونږ ته د انسان په نظرونه کتو لس کسان شل شل ځله راځي بار بار زمونږ پروګرامونو کې فایرنګونه کوي مونږ چې دې تاڼې ته ورشو د داؤد خان سره ملاو د داؤد خان زما د خواجه سره او دا حل وکړي دا انسانیت دی دا اسلام دی دا پښتو ده داؤد خان وایي لس پروګرام کې ولا ډسې وکړي او دا دا څه چوب داسې وي داسې افسران مونږ نه دي په کار د دین خو مونږ له قابلیت نه یې خدای ک نور سنې د ویښتو کټینګ خو براله په طریقه کې چې د بکین چانه راخسته زما د خواجه سره او نو کټ کوي کم چې زمونږ پسند 2022 کې اوس نوې بل پاس شو د خواجه سره او تاسو هغه بل وګورئ چې پاغه کې څه لیکلي ريجستره شوی بل مونږ هم د دې معاشري انسانانو تاسو ولې مونږ ته د انسان په نظر نه ګورئ